فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ او کتا سی دا کارو نکڑاو یقینی دا چه هیچ کلویو نشه اکڑای. نو او ویری گی لحق ورن چه دا حق خس خاشاک با انسانان او کانیوی. چه تیار کرای شوی دا دا حق دا منکرانو دا پارا. و بشیر الذین آمنوا و عملوا الصالحات ان لهم جنات تجری من تحتها الانهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. او ای پیغمبره کوم خلکو چې په دې کتاب ایمان را وړ او ښه عملونه یې وکړل هغو ته زیره یې ورکړه چې د هغو لپاره داسې باغونه دي چې تر لاندې یې ویالې بهیږي د هغو باغونو میوې به په شکل کې د دنیا میوو ته څیرمه وي کله چې کومه میوه د خوراک لپاره هغو ته ورکړه شي نو هغوی به ووایي چې همدغسې میوه له دې نه مخکې په دنیا کې موږ ته راکړی شوې وه د هغو لپاره به هلته ډېرې سپېڅلې ښځې وي او هغوی به هلته د همیش لپاره اوسي. ان الله لا يستحيي ان يضرب مثلا ما بعوضه فما فوقها فاما الذين امنوا فيعلمون انه الحق من ربهم وان الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. هو الله لدينا هيتس كلا شرم نكوي چدا مياشي لدينا هندكم زياد حقير شي مثالون راوي کوم خلک چې دا حق خبرې منون کې دي حقوق دي مثالونو په لیدلو پوهیږي چې دا حق دی چې د حقوق د همغه رب لخوا راغلی دی او څوک چې منون کې نه دي نو حقوق دي مثالونو په اوریدلو دا وینا کوي چې داسې مثالونو سره د الله څه سر کار دی په دې شان الله په همدې یو خبره ډیر خلک په گمراهۍ کې اخته کوي او ډیرو ته سم الله رخي او په گمراهۍ کې هغه کسان اخته کوي چې فاسقان دي. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. هغه کسان چې د الله عهد ټینګ تړونه وروسته ماتوي الله چې د کوم شي د پیوندولو امر کړی دی هغه غوڅوي او په ځمکه کې فساد خوروي په حقیقت کې همدا خلک زیانکاران دي. كيف تكفرون بالله وكنتم امواتا فاحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم اليه ترجعون. تاسی څنګه له الله سره د کفر چلند غوره کوئ په داسې حال کې چې تاسی بې روحه وئ هغه تاسی ته ژوند درکړ بیا همغه ستاسی ساه اخلي بیا همغه دوهم ځل تاسی ژوندي کوي بیا د همغه لوري ته ستاسی ورګرځېدل دي.